أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله العظيم सूरत बकरा द्रेम सिपारा 275 नंबर आयात। दे आयातुन के द सुद हराम वाले जिक्र कीगी। कम बंदा चे सुद खुरी द क़यामत परस द कबर न बदा से पासी लकचा बानी चे पेरियान रागली वे गड वडी की कल यो तरफ ता चुरली कल बल तरफ ता चुरली कल गुर्जीगी कल उदरीगी द लेवनों पर शक्ल बांधने द कबर न पासी बा वही दा ज़का चे दे बंदवीली री कि सुद हलाल ले खरीद फिरोख्त तिजारतम हलाल ले और सुदम हलाल ले नोईदा तिजारत दा से हलाल ले लका असल की चे सुद हलाल ले नो सुद असल हलाल कर और आगे पशांति हुई तिजारतम हलाल ले खुदे वही ना तिजारत हलाल ले सुद हराम ले न द पागल खबर करे दा न प क़यामत के बदे द पागलानो पशानते लरे कबर न रापासी। द सुद पबारा के द पैगम्बर अलैहिस्सलाम इरशादात मुबारक दी। पैगम्बर अलैहिस्सलाम फरमाई वो मोहलिक सीजुन अली दागे नजान बच के मोहलिक हलाकउन के सहाबे किराम तपोस के या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर वो मोहलिक सीजुन सरी वे पैगम्बर अलैहिस्सलाम ओ फरमाइल अवल द अल्लाह पाक सर इबादत के या प मखसूस सिफातों के बल सोक शरीक अवल द्वेम जादू कवल द्रेम नाहक कतल कवल सलोरम सुद ख्वड़ल पिंजम द यतीम माल ख्वड़ल शपगम द जिहाद पवख के द मैदान जंग न तख्तेदल उवम नंबर पयो पाक दामन जनाना बांधे द जिना इल्जाम लगोल दा उव सिजुना मोहलिक री न अवल द अल्लाह सर शरीक गर्जवल द्वेम जादू कवल द्रेम ना हक कतल तो सलोरम नंबर दे सर सुदम यो शांति को पैगम्बर अलैहिस्सलाम फरमाई जमा दशपे خوب के उलिदल दो कसान कि मा तरागल और से बैतुल मुक़द्दस तबोत लमा
منگ مخکې تلو نو د وینو یو دریابو پاغې کې یو سړی ولاړ دی بل سړی د دریاب په غاړه ولاړ دی نو دا د وینو په دریاب کې چې کوم سړی ولاړ دی د دریاب نه بار راوتل غواړي نو دا په غاړه چې سړی ولاړ دی دی په دې سر باندې په کاڼي اولي نو هغه واپس د هغه وینو دریاب ته لاړ شي چې دغه سړی بیا د دریاب نه راوتل غواړي د دریاب په غاړه دا سړی بیا په کاڼي باندې اولي دقه معامله ورسره کېږي پیغمبر علیه السلام فرمایي ما د خپلو ملګرو نه تپوس وکړه چې دا څه حال دی فرشتې وې ورسره دوه وی راته وی چې دا د وینو په دریاب کې چې دا کم سړی دی دا سودخور دی د خپل عمل صدا ورته ملاویږي د وینو په دریاب کې دی پیغمبر علیہ السلام فرمائی سود اغشتلو والا باندې لعنت سود ورکولو والا باندې لعنت سود ورکولو والا سود اغشتلو والا دوارو باندې لعنت او بعض روایاتو کې دي چې په دې معامله باندې څوک گواه جوړیږي پاغم لعنت چې څوک یې لیکي کوم ارزینوي سي لیکي پاغم لعنت بل روایت کی دی کہ دا ټول پدی گناہ کے برابر دی بعض روایات کی دی کہ گواہ او لیکن کی بعد لعنت پا اغا وقت کی کہ دا تا علم وی کہ دا سود معاملہ کی گی او دے پہ گواہ کی گی پیغمبر علیہ السلام فرمائی سلور سڑی دا سی دی کہ دا غوی بارکے اللہ پزان لازم کړی دي چې جنت ته به نه داخلي د جنت نعمتونه به نه سکی هغه څلور کسان پاغه کې نمبر 1 شرابی چې د شراب اسکلو عادت وي نمبر 2 سودخور او نمبر 3 د یتیم مال پناحق خوړل او نمبر 4 د مور پلار نافرمان پیغمبر علیہ السلام فرمائی یو سړی چې د سود 1 روپۍ اخوري لکه شپږ دېرش کرتې بدکاري وکړله د سود 1 روپۍ د شپږ دېرش کرتې زنا نه سخته ګناه ده بعض روایاتو کې دي چې کومه غوښه په حرام مال باندې جوړه شي اور د هغې زیات مستحق دی او په یو روایت کې دي چې د مسلمان بے عزتی کول د سود نه زیاته سخته ګناه ده پیغمبر علیہ السلام په ګل کې د میوو خرڅولو نه منع کړې ده یعنی کومه میوه چې په دې باغونو کې قابل استعمال نه وي او خلک یې خرڅوي د دې نه منع کړې ده لکه دا باغونه په ګل کې خرڅېږي میوه لا شوې نه ده او د باغ مالک باغ خرڅ کړ او مخکې فرمایي په یو کلی کې بدکاری او د سود کاروبار چې خور شي نو دغه خلک د الله عذاب له دعوت ورکوي په ځان باندې پیغمبر علیہ السلام فرمایي چې په یو قوم کې لین دین د سود شروع شي رواج شي الله په هغوی باندې ګرانی راولي او په کم قوم کې چې رشوت عام شي د دشمنانو روب او غلبه پې راشي پیغمبر علیہ السلام فرمائی شب معراج کے اوم اسمان ته ورسېدو نو ما د ځان نه پورته رعد و برق دا برېښنا او ګړز ګړوزم ولیدل دې نه پس په یو داسې قوم تېرېدو چې د هغوی دا خېټې
د اوسېدو د مکاناتو عمره غټې غټې وي، د اوسېدو د کورونو عمره غټې غټې خېټې وي، او په هغې کې مارانو او د بهر نه ښکارېدل، دې خېټو کې مارانو د بهر نه ښکارېدل. وی ما د جبرائیل نه تپوس وکړه دا کم خلک دي؟ راته یې وی چې دا سودخواره دي، دا خېټې دونه غټې غټې دي او ماران پکې دي. عوف ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ تا پیغمبر علیہ السلام فرمایلیو د دې ګناهونو نه ځان بچ کې چې معاف کېدو والا نه وي، یو په هغې کې مال غنیمت کې غلا کول او دویم سود خوړل، د دې معافي نشته. پیغمبر علیہ السلام فرمایي چې کوم سړي له قرض ورکړی دی د هغه تحفه او ډالۍ مه قبلوه، هسې نه چې دا تحفه او ډالۍ د قرض په عوض کې درکړي وي، دا به سود وي. نو احتیاط په دې کې دی چې د هغه تحفه او ډالۍ مه قبلوه. نو په سود کې د دنیا تباهي هم ده او د آخرت تباهي پکې هم ده. نو سود یوازې دا نه دی چې چاله دې 100 روپۍ ورکړې او لس ته پاسه 100 ته بیا واخلې، یوازې دا سود نه دی، بلکې د دې مختلف نورې طریقې هم خلکو د ځانه جوړې کړې دي. په بازار کې یو سړی د چا نه قرض پیسې غواړي، نا ولا قرض پیسې نه ورکوي، نو یو سودا پې خرڅه کړي ګرانه په قرضو، او هم په دغې دکاندار بیا دا سړی واپس په نغدو خرڅه کړي په کمو باندې، وایي د سود نه خلاص شوم، دی په سود کې ګیر شو، او دا رواج اوس په بازار کې زیات دی. عائشہ بی بی رضی اللہ تعالی عنہ ته یو زنانه راغلله، وی ما د ارقم صحابینا یو وینځه په 800 روپۍ په قرض واغشته، وینځه مې په قرض باندې په 800 روپۍ واغشته، او بیا مې په ارقم باندې په نغدو په 600 خرڅه کړله، ما له 600 روپۍ نغدې راکړلې. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ ورته وایي ورشه زید د ارقم صحابي ته ووایه، ارقم صحابي ته ووایه چې پیغمبر علیه السلام سره د حج کړی دی او جهادونه دې کړي، دغه ټول برباد شو، که د دې بیع نه د توبه ونه وسته واپس کا، کني ستا جهادونه او ستا حج د پیغمبر علیه السلام سره اتبه برباد شو. وی هغه لاړله ارقم صحابي ته وی، هغه فورا توبه وویسته او دغه سودا یې واپس کړله. اوس په مارکیټ کې د 80,000 روپو یو شیز په 1 لاک په قرض باندې ورکي، زبانی خبرو شو دا په ما په لاک را خرڅ کا، غوي در خرڅ مې که او شیز والی دکاندار ته مقصات په 80,000 واپس ورکي، 100,000 په دره وړې دی او دلې 80,000 نغدې ورکړي، دی وایي چې ګنې زه له سود نه بچ شوم، ځان دې دوکه که په سود کې ګیر شوي. هم جنس سیزونه دا چې یو بل سره څوک خرڅوي نو سر په سر لاس په لاس وي، کنې دې کې سود دی. لکه غنم د کروندې دپاره زمیندار غواړي یو من غنم د تخم راکه، زه به 1.5 من د اړولو غنم درکم، دام سود دی. غنم که یو طرف ته ډېر اعلی قسم دی او بل طرف ته ادنا قسم دی، سپګوم وهلی دی، جنس یو دی، جیدها وردیها سواء، دې کې کرو کوټه دواړه مساوي دي، برابر دي، من په من به خرڅېږي، که ذره بر کمې زیاتې پکې راغی دا سود دی. ښې قجورې او خرابې قجورې که بدلې یو بل سره نو سر په سر به بدلیږي، کمې زیاتې به پکې نه وي.
نو په سود کې د دنیا او د آخرت تباهی ده. کم بنده چې د سود نه منې نه شو او د سود وکړه د الله د طرف نه دته اعلان جنگ دی. بنده د زور نه دی نو د خدای د زور به څه شي؟ دا بنده به سر اخري، تباه به شي. نو کم بنده چې سود وکړه او دې ډیر مالدار هم وي، دی به خوارو زار شي، د خپل سرمایې نه به خلاص شي، اخر کې به لیولي کېږي. یو بنده ډیر مالدار د حکومت نه په سود باندې قرضه واخیستله، لږې ورځې پس په مال کې نقصان شروع شو، د خپل ټولې سرمایې نه خلاص شو، قرضداري شو، بیا جړل وی ما سره صف کې مونځ کېږي. دومره بدحاله شو وی ما سره صف کې مونځ کېږي، مې بس الله نه معافي غواړه او ځان مجرم او ګناهګار ګڼو، خدای ته جاړه، الله نه معافي غواړه، الله به دې معاف کړي، مونځ در سره کېږي. دومره خفه او دومره جړا یې کوله او ښه ډېر مالدارو، خو لږ غوندې د حکومت نه په سود باندې پیسې واخیستې او د هغې د لاسه ټول مال حال برباد شو. بعضې خلک په دې قسطونو باندې خرڅول او اخیستل کوي. یو سړی دی هغه تاله سیکل اخلي، مثال په طور سیکل دل اخلي، نو سیکل په نغدو باندې په 3,000 دی او دی په قرضو باندې تاله په 4,000 درکوي. وی پلانی دکاندار ته ورشه، هغه سره زما کاته ده، د هغه نه سیکل بوزه او ماله به 4,000 په قسطونو کې راکړي او دی د هغه دکاندار نه په 3,000 سیکل والی. دا سود دی. البته د دې طریقه به دا وي چې دا کم سړی تاله سیکل اخلي، دی به د دکاندار نه په خپله قبضه کې یو ځل واخلي، نو بیا دې په تا باندې قرض کې تا سره به نوې جوړه وکړي په 4,000، ته وله قسطونه ورکوه، نو دا به سود نه. او که تا ته وایي چې زه فلاني دکاندار سره مې کاتل او هغه نه واله، زه به هغه له پیسې ورکوم او ته به ما له پیسې راکړې، دا سود دی، دواړه پې ګناهګار دي. دارنګې دا بینکونو والا دویم خلکو له سودا اخلي او بیا قسطونه به بینک له ورکې، نو د بینک یو نماینده به لاړ شي، د دکاندار نه به یو څیز په خپله قبضه کې واخلي، نو بیا دې ګاګ سره جوړو کې هغه له دې ورکړي، نو سود نه دی. او که بینک والا کاغذي کاروي وکړله او چټې درکړه چې فلاني دکاندار نه سودا یوسه او د هغه سره زمونږ کاته او زمونږ تا سره کاته، بینک والا هم سود خواره، دیم سود خور شو، دواړه به دوزخیان دي. نو هره معامله چې کې نو د عالم نه پکې تپوس وکړه چې زه په دې کې سود کې راځم که نه راځم. نو چې عالم درته وایي سود کې نه راځې نو سودا وکړه، که درته وایي چې دې کې سود دی نو ځان ته ساته. دے آیاتونو کی اللہ فرمائی چې د سود مال اللہ تباہ و برباد کئی. د سود مال دا به تباہ و برباد شي، نیست و نابود بشي. یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، کہ خیر خیرات کے په صحیح طریقہ دے مال کے بلے اللہ برکت واچی، او که د سود کار کے نو یمحق اللہ الربا، د سود مال اللہ نیست و نابود کی، تباہ و بربادی کی. پیغمبر علیہ السلام فرمائی ان الربا و ان کثرا، د سود مال اگر چې ډیر ښکاری تا سل ورکړي لسته پاسه سل ته جوړې شي ډېرې شوې، خو انجام یې دا دی چې دا به کمیږي، دې ته به دومره لانجې جوړې شي چې په پاکو حلالو پیسو باندې
په لږو باندې کار کېږي، په دې حرام او د سود په دې پیسو په ډېرو باندې کار ونشي، تباه به شي. او سودخور کفار او اثیم سخت ناشکره دی او ګناهګار دی. الذين يأكلون الربا، هغه خلق چې سود خوري، سود خوري یعنی سود اخلي، لا يقومون، دوی به پاسی نه د قبرونو نه د قیامت پر ورځ باندې، لا يقومون را پاسی بنا الا كما يقوم الذي، مگر را پاسی به پشانتا هغه کس يتخبطه الشیطان من المس، چې حواس ورله خراب کړي وي شیطان په مس سره، شیطان مس کړي وي، وهلی وي او حواس ورله خراب کړي وي. يتخبطه پایمال کړي وي دلره شیطان. خبط دا اوخان چې بل سشي د خپو لاندې کې او چخنې کې، نو دې ته خبط وایي، خبوط هم ورته وایي. کما یقوم الذی، پشانت دا اغی کس با پاسی، کما یقوم الذی لکه چې پاسی اغا کس یتخبط ہو چې حواس خراب کړي وي د الشیطان و شیطان من المس په مسکولو په وهلو باندې. ذالک بانهم، دا پدی وجه باندې چې بېشک دوی قالوا دوی ویل انما البيع مثل الربا، بېشک خرید و فروخت حلال دی، جائز دی، مثل الربا څنګه چې سود حلال دی، یعنی اصل کې سود حلال دی نو د هغې پشان دا بیع هم حلال را. واحل الله البيع وحرم الربا، حال دا چې الله حلال کړی دا بیع لرا، خرید و فروخت لرا. وحرم الربا، الله سود حرام کړی دی. فمن جاءه موعظة من ربه، پس هغه څوک چې را ورسېده ته نصیحت من ربه د رب د طرف نه، فانتهى، نو پس دې د سود د کاروبار نه منې شو، فله ما سلف، پس د لپاره کېږي هغه چې مخکې تیر شوي دي. د سود د حراموالي د حکم راتلو نه مخکې چې کوم مسلمانانو سود کړی دی، د سود مال یې اغشتی دی او ورته معاف، آینده د توبه وباسي، بیا دې نه کوي. فمن جاءه موعظة من ربه، پس هغه څوک چې راغی د ته نصیحت من ربه د رب د طرف نه، فانتهى، نو دی د سود د کاروبار نه منې شو، فله ما سلف، نو د دپاره دی هغه چې مخکې تیر شوي دي. وامره الی الله، معامله د الله ته سپارلې شوې ده. ومن عاد فاولئک اصحاب النار، هغه څوک چې بیا را تک کوي سود ته، د الله حکم راغی دی بیا هم سود ته را تک کوي، فاولئک اصحاب النار، پس دا کسان دوزخیان دی، هم فیها خالدون، دی به همیشه په دوزخ کې وي. چې د خدای حکم یې ونه منه، د حرام والی نه انکار وکړو، نو دی کافر، کافر به همیشه دوزخ کې پروتی. یمحق الله الربا ویربی الصدقات، هلاکی و بربادی اللہ پاک مال د سود، ویربی الصدقات، او زیاتی مال د صدقاتو. بندہ 1000 روپے چاله په سود ورکړي، 1100 ته واغشتي، په ظاهره خو زیاتې شوي، خو دې کې هغه زور نشته کم چې بې سوده مال کې دی، کم چې د خیر او د خیرات په مال کې دی. د دې زیاتوالی مثال داسې دی
لکه یو بنده ناجوړه دی او د بیمارۍ د وجې دا وجود داسې غټ پټ شو خلک وایي سروب دی هغه وایي پړه مې تیاره ده ګرځېدی هم نشم نو دا غټوالی دا د طاقت نه دی دا د بیمارۍ غټوالی دی نو دا د زرو نه چې 1100 جوړې شوې دا غټوالی د بیمارۍ دی دا زیاتوالی د بیمارۍ دی ويربي الصدقات د صدقات و مال د خیر و د خیرات مال الله زیاتی والله لا يحب كل كفار اثيم الله محبت نکی نخوخی کل کفار هر ناشکرا یو کافر دی بل کفار دی نو کافر لگ ناشکرا او کفار دیر ناشکرا اثیم گناہگار واللہ لا يحب كل کفار اثیم اللہ نخوخی محبت نکی دا ہر دیر ناشکرا او گناہگار سرا ان الذين آمنوا بشک اغا خلق چی ایمان روڑی دی وعملوا الصالحات وعمل دنیکی کری دی واقاموا الصلاة او منزی قائم کری دی وآتوا الزکاة و زکاة ادا کری دی لهم اجرهم دید پار اجر و ثواب دید عند ربهم دید رب پنزبان دی ولا خوف علیہم نبی حس یر پدوی باندے ولا هم يحزنون او نبدوی غم جنوی یا ایها الذین آمنوا اتقوا اللہ اے ایمان والو دا اللہ نہ اویریگے وذروا ما بقی من الربا او پریگ دے تاسو ما بقی چس باقی من الربا دا سدنا ان کنتم مؤمنین کچر تاسو مؤمنان یہ دا جاہلیت پا زمانہ کے چی کم دا سود مال تاسو اغشتے لے اغا در تماف او آئندہ دا سود مال ما اخلا دا دے آیات نازلے دو نمخ کے پا عام و عربو کے دا سود کاروبار رواجو بنی ثقیف قبیلہ وا او دویمہ بنی مخزوم قبیلہ وا دی دوار یو بل سرا دا سود لین دینو نو دا بنو ثقیف قبیلے دا خلکو سودی مطالبہ وا دا بنو مخزوم نا بنی مخزوم قبیلے والا مسلمانان شو نو دا اسلام نا پس کہ بنو ثقیف قبیلے تی دا سود مطالبہ اکرلا نو دیو تے سود خو ناجیز دی اس منگ مسلمانان شویو تاسو لسود ندر کو بنو ثقیف قبیلے و توی دا معاہدے مطابق با منگ لسود را کوئے زکا چھ بنو ثقیف لا مسلمانان نو دا دوارا جگڑا پیغمبر علیہ السلام ترا او رسیدلا نو پیغمبر علیہ السلام دوی دا پارا فیصلہ اکرلا یا مخکس شوی دا اغا شوی نور بسود نوی دا جگڑا پا مکہ مکرمہ کی راغ للا پا دا سی وقت چا مکہ مکرمہ فتح شوی وا وی پیغمبر علیہ السلام دا طرفنا مکہ مکرمہ کے امیر حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دویم روایت کے عطاب ابن اسیدو نو دوی دا اخپل جگڑا دا پیغمبر علیہ السلام خدمت کے پیش کرلا نو دا قرآن پاک دا آیات نازل شو کہ اسلام کے داخلے دو نپس دا سود و تمام سابقہ معاملات ختم مخکینی سودونا با اس نہ وصولے گی صرف خپل اصل سرمایہ رأس المال با وصول کے او سود بنا اخلے دا اسلامی قانون چی رائج شو نو مسلمانان خود دے پابندو خو غیر مسلم قبائل چی دا مسلمانانو سر معاہدے وی اغوی دا دے پابند شو دا حج پا موقع باندے پیغمبر علیہ السلام چی خطبہ ویلا دا عام قانون اعلان اوکو اوی دا قانون دا یو خاص بندر پارا دا یو خاص قوم دا پارا یا دا مسلمانانو
مالی مفاد د پاره نه بلکې د تمام انسانیت د تعمیر د پاره د اصلاح د پاره دا قانون جاری شو. نو د دې نه مخکې د مسلمانانو د سود ډیر مال د غیر مسلمو په ذمه باندې و. پیغمبر علیہ السلام د هغې د معافی اعلان هم وکړو. وی فرمایل الا ان کل ربا کان فی الجاہلیت موضوع عنکم کله. زمانه جاہلیت کې سودی معاملاتو کې چې کم سودو هغه ټول ختم شو. لکم رؤوس اموالکم، تاسو لپاره اصل مالونه ستاسو، لا تظلمون ولا تظلمون. تاسو بم ظلم نه کوئ، په تاسو باندې بم ظلم نه کیږي. د پیغمبر علیہ السلام خپل تر عباس رضی الله تعالی عنہ دا ډیر مال د کافرو په ذمه باندې د سود پاتې و. پیغمبر علیہ السلام د هغې د معافی اعلان وکړ هم ختم. مخکې الله فرمای اتقوا الله، او یریږئ د الله نه، وذروا ما بقي من الربا، او ما بقیه سود دا پرېږدئ ان کنتم مؤمنین، که چېرې تاسو ایماندار یې. د ایمان تقاضا دا ده چې دا سود پرېږده. یا ایها الذین آمنوا، اے ایمان والو، اتقوا الله دا اللہ نه اویریږئ، وذروا ما بقي من الربا، پرېږدئ هغه چې باقي دي د سود نه، ان کنتم مؤمنین، که چېرې تاسو مؤمنان یې نو باقي مانده سودونه زاړه معاف کړئ، پرېږدئ. فإن لم تفعلوا، که چېرې تاسو دا کار ونه که سود هم پرې نه ښود، فأذنوا بحرب من الله ورسوله، پس تیار شئ تاسو بحرب من الله ورسوله، جنگ ته د الله د طرف نو د الله د رسول د طرف نه، تاسو ته اعلان جنگ دی د الله او د رسول د طرف نه. وان تبتم، او که چېرې تاسو توبه وویسته، څوک چې د سود نه نه منې کېږي د سره د الله د طرف نه د رسول الله د طرف نه اعلان جنگ. د سودي کاروبار تر کومې پورې په اسلامي ملکونو کې کېږي، دا اسلامي ملکونه به ترقي نه کوي، ځکه دوی سره د خدای د طرف نه اعلان جنگ شوی دی. نو کم ملک چې د سود د کاروبار نه توبه وویستله، دی به مخ پړوان دی وي، او چې سود کوي دی تباه و برباد دی. وَإِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ، که چېرې تاسو توبه وویستله، ستاسو دپاره اصل مالونه ستاسو به، لا تظلمون ولا تظلمون، تاسو به ظلم نه کوئ په چا باندې چې زیاتی مال ته والے، ولا تظلمون، او په تاسو به ظلم نه کېږي چې اصل سرمایه کې درله کمې وکړي. وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ، که چېرې دا قرضدار ستا غریب وي، تنګ دسته وي، چاله دې قرض ورکړی دی، سود خو ورته پرېږده، خو اصل سرمایه که هغه تاله نشي درکولی، غریب دی، تنګ دسته دی، انتظار ورته وکړه. وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ، که چېرې ستا دا قرضدار تنگ دسته وي، فنظرة إلى میسره، پس انتظار ورته وکړه مالدارېدو پورې، مهلت وله ورکړه. او که ډېر غریب دی او درکولی نشي نو ویې بخه. وأن تصدقوا خير لكم، که بخنه دې ورته وکړله، که خیرات دې پې که بخنه دې ورته وکړه نو دا ستاسو دپاره ډېره غوره ده. ان کنتم تعلمون، که چېرې تاسو پوهېږئ. یو قرضداري لري، فرض که 1000 روپۍ قرض ورکړي دي، نیټه پوره شوه، ته وله ورلی چې پیسې راوړي، غریبي مو لاس ته نه دي راغلی، لږ صبر راته وکړه. نو هره ورځ داسې دي لکه 1000 دې وله قرض ورکړي دي، لکه چې 1000 روپۍ روزانه خیرات کې، چې 10 ورځې دې وکته نو 10,000 خیرات ثواب دې وشو. واتقوا یوما ترجعون فیه الی الله، واتقوا او یریږئ تاسو یومن د عذاب د هغې ورځې نه، ترجعون فیه چې تاسو به واپس کولی شئ په دغې ورځ کې، الی الله الله ته، ثم توفى كل نفس، بیا به پورا پورا بدله ورکړي شي هر یو نفس ته، ما کسبت چې دې نفس کم کسب کړی دی، وهم لا یظلمون، او په دې باندې به ظلم ونه کړي شي. واتقوا یوما،
دا آیات پا اعتبار دا نزول دا طول نا آخری آیات تے دینا پس بل آیات ند نازل شوی دا دے آیات نرستو پیغمبر علیہ السلام یو دیر شردے جواندیو بیا وفات شو او بعض روایاتو کی راضی کہ دا دے آیات نہ روز پس پیغمبر علیہ السلام وفات شو ثم توفا کل نفس بیا با پورا پورا بدلور پیشی ہر یو نفس تا ما کسبت چی دے نفس کم کسب کرے وهم لا یظلمون او پا دیوان بظلم انکریشی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين